سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنه أهلك عادن الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفا أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم صامدون فاسجدوا لله واعبدوا ودي آيات نباني د وشتمی سپاری د سوره نجم چندری پندوستم نمبر سورت اختتام تا اورسید اللہ تعالی دی د مخ کی سورتونو غنا کی د دې اختتام شرف قبولیت تور صحیح د جمله ناری نو زنانو او د ټولو لپاره دی الله د نجات ذریعہ وګرځي مخ کی درس کی اللہ تعالی خپل خالقیت مالکیت او تصرف ذکر کو چې ګورې د تمامي دنیا او د کائناتی نقشې خالق زیم نما اس حال کی مئیر ہوئی او چی کلز یو قوم یر کڑیم نو آغا قومونو سرما سکڑی دی نو دا آغاینن تسکر دا انسان چی کلوم اللہ یر کڑی دی بغاوت او سرکشی شروع کڑی دا نو خدای لگام را کاغل دی ان بطش ربک لشدید استاد رب نیول دیر زیاد سختی
د خدای تبارک و تعالی نظام کې تاخیر او دیری انسان ته رسای سستګړي، خو چې خدای تبارک و تعالی رسای راکاږي انسان پر مخیاوار میدان کې راوړي. دا هغه نافرمان قومونو نه یو قوم عادیانو، دا عادیان د یمن اطراف کې فاتح کېدل، طاقتور قوم عادی اولا به دی توی. دویم سمودیانو، دا کاریگر متمدن ترقی یافته قوم، دا د تبوک نه واخلی وادی تبوک نه وادی قرا پورې، دا سور کلی چې آبادونو دا ټول سمودیانو کاریګرای کې الله تعالی خملکا او ښه استعداد ورکړو. خو نه د عادیانو نه څوک پرېښودل او نه د سمودیانو نه. سمود ته عادی ثانیه ویل کېږي او عادیانو ته عادی اولا ویل کېږي. عادیان مخ کې وو، سمودیان ورپسې وو، د یمن اطرافو کې دا عادیان پاتې کېدل. وجودونه دنګ دنګ وو، لوی لوی باړای. خو الله تبارک و تعالی بیا د چا وجود ته نه ګوري، نو داسې به را وبغول تا به وی جوړې د کجوري ونه برابر پرته را. و ثمود فما ابقا، او ثمودیانو ته عادی ثانیه ویل کېږي، ځکه د عادیان او ثمودیان دواړه د تربورانو د سامیانو د سام اولادو ده، د نوح علیه السلام سلور زامنو، د مشر زوی نوم یې سام و، دا د سام اولادو. د دویم نمبر حام، دریم یافس، دریم نمبر کنعان. لہذا دا د سام اولادو، نو داسې وګڼئ چې دا د نوح علیه السلام کڑوسی و، وقوم نوح من قبل، ا د دې کڑوسونه مخ کې د نوح علیه السلام قوم هم تباہ کړو. نوح علیہ السلام قوم نافرمانو، شرک مبتلا و. نوح علیہ السلام ورتا نه نیم سوا کال تبلیغ کړو، د شپې درځي ناری نوتا زنا نوتا خلوت یا والی والی کی جلوت محفلونو مجلسونو کی، کله به یوازې وو کله به ورسره کسانو. خو قوم د ټس نه نه مسکېده. الله تعالی د نوح علیه السلام قوم تباه کړو. اتیا دوه اتیا د سلو نه کم کم کسان الله تبارک و تعالی بچو ساتل. اوس که عادیان دي او که ثمودیان او کله نوح علیہ السلام قوم دې دی ولی الله وا تباہ کړو. انهم کانوا هم اظلم، هر قوم خزالمو. خدای تبارک و تعالی ډیر سيزونه برداشت کړي، خو ظلم او شرک نه برداشت کړي. الظلم ظلمات یوم القیامه، ظلم به د قیامت پر ورځ باندې تکې تورې تیری، د ظلم ډیر ناکاره انجامي.
ظلم سره د خدای تبارک و تعالی د قهر فیصله کی بارانونه ودریږي دعاګانې خلق کوي خو ظالم قوم باندې خدای رحمیږي نه انهم کانو هم اظلما و اطغى دا د طغیان نه دی سرکشی ته ویل کیږي د حد نه تجاوز د حد نه تجاوز نور ستوي چې او زنانه د ځان تصویرانو باسي ځان نیټ نه ورکي دې ته د حد نه تجاوز وایي که نه وایي دکسې نارینه دې ته طغیان او سرکشي ویل کیږي ازادي مخکینو قومونو کې وا چې کله یو قوم بغاوت طغیان ظلم شروع کی نو د الله قانون تر قیامت تر سبا پورې یو دی هغه قومونه بیا تباه کوي د څلورم قوم تذکره کوي والمؤتفقتا او کله الټه کړې شوی احوا د برنې ښکته راوغورځو دا د لوط علیه السلام کلی و ځکه دی کې لواطت و د هلکانو مرض لهذا خدای تبارک و تعالی بر اوچت کو او د برنې ښکته راوغورځو څلور لکه خلق دا دا کله سلور لکو خلکو سره خدای اوچت کړو فغچا ما غچا اج کله زمکه له روبه نو بیا په د کانو باران وکړو کانو داسې پټ کړو فغشا نو پټه کدا کله ما غشا هغه سیس چې پټوي دې ته ابهام وې لکه پښتو کې د دې مثال منګو ویرا آغاغه وسره وکړه چې آغاغا عربوی فغشاها ما غچا بس الله پټ کدا کله په هغه سی سره چې په سبانه پټو او دای په سبانه پټ کړو پکاڼو باندې اولی اوچت کړو او کته نظرې وته خولی لکه یو سړی چې جیاز نه د خپې نه ونیوي راځوانډې کې آ بکری کې نه وایي آ بیا یې پیکلی الټه کا وې غورځو آ د پاسه نه یې پیکاڼې ووهلو فبأي آلاء ربک تتمارا نو د ربو کوم یو نعمت کې به ته شک کې خدای تبارک و تعالی حلم هغه سره سم نه دی سمر بردبار ذات تی ټول خلق وینی چې دای څه سکای بیا ورته هم څه نه وایي نو دای لوی نعمت ته ښه نو د الله تبارک و تعالی د خپل رب په کوم یو نعمت کې به تشک کی هذا نذیر من النذر الاولی نو دا د یری بیان دی من النذر الاولى دا اغا قومون مخکینو چې هغه الله تبارک و تعالی په عذابونو باندې تباہ و برباد کړو نو موجوده قوم بڑایم نشته صدا سے کاریگری و هنرمندیم ډیره نشته نو د دې تبعی و تخاصانه ده چې کوم قومونه دومره تکړه وو لکه مونږه چې واخر وباسو سکول فتنه محسوسو جوندر سړی ستړی کېږي نه چې جوندر راوباسي نو دومره طاقتور قوم چې ونه به راوباسله نو خو خدای تبارک و تعالی د دې د طاقت لحاظ نه ساتو هاذا نذیر من النذر الاولى دا بیان دیری دی من النذر الاولى دا اغمخ کنو قومونو یرول شو
الله غي په مختلف طریقو سره ويرول منګه تاسو مختلف طریقو سره يري خو موږ وو چې بچارا شي نو بس پاغه راشي وای په ما خو نه ده لهذا الله تبارک وتعالى هر چا ته خي هذا نذير من النذر الاولى اگر کله دې بیماری شکل کی کله د اولاد شکل کی اکله د څه شکل کی الله تعالی دې د خپل گرفت نه بچ کی مون د خدای تبارک و تعالی د گرفت مختلف شکل نه ای عزفت العزفا نزدی ش نزدی کیدون کې چې قیامت ته قیامت لري نه دی لہذا امارات او نخی د قیامت د اخکار دی چې اخیری پیغمبر راغی نو بس خبره ختمه شو اخیری پیغمبر نه پس بل پیغمبر را دی نه نو چې یو سړی پوهیږي نو د اخیری پیغمبر د راتګ نه دی دا اندازه ولګی چې خبره اختتام کړه عزفت العزفا ليس لا من دون الله كاشفا او دا الله نه ما سوا دا قیامت بل څوک نشي رستو کولی دا به راځي نو انفرادي قیامت خدا هر انسان من مات فقد قامت قیامته چې کوم سړی وفات شه د هغه قیامت راغی که د چا قیامت راغلی او که نه راغلی پاتش اجتماعی قیامت دا غین نخی نخانی دا واضحی دی فمن هذا الحدیث نولی پا دی خبرت تعجب که فمن هذا الحدیث تعجبون آیا پا دی خبر بانی تاسو تعجب کوئی افمن هذا الزکا کانون دا دی کل ما هو آت فهو قریب هر هغه شی چې راتلونکی دی هغه نږدې کوم شی چې راتلونکی سړی باندې وایي دا داسې وګڼه چې دا نږدې دی نو الله تعالی وفرمایل تاسو په دې خبره باندې تعجب کوئ حیرانېږئ وتضحکون او تاسو استهزاګانې کوئ چې قیامت چرته دی دا اصل خبرې دي د مخکینو قومونو به هم استهزاګانې کولې وتضحکون ولا تبکون او جاړئ نه په ځای د دې چې کله انسان داسې بیان واوري نو په کار دا ده چې انسان زړه نرم شي نو تضحکون صفت ته کافرانو ایبو چې د قیامت بیان واورېدو نو خنداګانې به سو شروع کړي اکاړې پچمو دي اوس هم امت کې ډېره لویه طبقه هغه دین پورې استهزا کوي ګیری پورې پټکی پورې مسجد پورې لہذا دې متلونو ته وایي ملا کی دوړ مسجد تک د مولا منډه وای مسجد پوری نو زبردست ځای دی د منډې چې مسجد ته یو سړی ورسېد نو بد خوار ځای ته ورسېد مقصد دا دی چې مولا د مسجد نه بهر دی نه شي وتې مولا کی دوړ مسجد تک لہذا دې که پوهېږي نو مسجد چار دیوالۍ کې پوهېږي ا د مسجد د چار دیوالۍ نه علاوه بیا دې جټي وتضحکون ولا تبکون الله وی تاسو تضحکون خنداګانې کوي او استهزا کوي ولا تبکون او جاړئ نه اجڑا سکه انتم سامیدون د سمود غنی معنی دی یو معنی غفلت دی نو یو معنی به داسې چې تاسو غفل یې اړو دا وایې نه چې قیامت راځي لکه دی اوسړی په سر باندې امتحان را رواني ا خوبونه کوي نو څه مطلب جنیت یې پیل کېدو کړی دی نو
آیا دا چې امتحان د سره منی نه نو سموت په معنا د غفلت سره یا سموت په معنا د استکبار سره و انتم مستكبرون تاسو تکبر کوي غرور کوي لہذا رسول الله صلی الله علیه وسلم بچی د قیامت بیان کو نو دای به استکبار کو امیہ بن خلف دا غټ کافر و چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بیان کو فسجدوا لله خلقو ته وی سجده وکي دا رب عبادت وکي نو کافرانو ام سجده ولګولا خو یو ناکار بوډاو امیہ بن خلف امیہ د خلف وی اغاز مکه نه خار را واغستا اتندی باندې ولګولا وی مار پر ادا سجده هم ډیر را وی دا سجده را لوم ډیر را وی دور کته نه زم و انتم ادا غ سړیو چې بدر کې مردار شو دا سور ناکار ناکار بوډاګان چو کافران زدیان عنادیان دا ټول بدر کې الله مردار کړو فسجدوا لله وعبدوا نو دا الله تعالی فرمایل د پیغمبر په خوله باندې سجده وکي ما ته زما بندگی وکي ځکه الله و يرس زما دي نو چې ارس زما دي الله و زما مدح او ستاینه د دې وجه نه الله خپل مدح باندې خوشالي نو وی فرمایل و انه اهلك عادن الاولى او جی و انو شان داده دی اللہ تعالی اہلک تباکلو مخکینی عادیان و ثمود او ثمودیان فما ابقا یو تنی باقی پرین خود ٹولی تبا برباد کلو و قوم نوح عادیان و ثمودیان نمخکی دنوح علیہ السلام قوم تباکڑو نو که عادیان دی سمودیان دی او که نوح علیه السلام قومو انهم کانو اظلم و اطغا یکینا او دا قومونا دیر ظلم کونکی او سرکشی بغاوت کونکی والموتفکتا او یاد ساتا غکلے اول ټکړې شوه احوا او د برنخ کتا را غردولې شوه احوا الله را غردو د برنخ کتا فغشا نو پټې کدا اول ټکلې ما غسیز غشا چې پټوې چې هغه باران د کانو د غټو فبای ای اعلی ربکم نو په کوم یو د نعمتونو د رب ستا ته به شک کې هذا نذیر نو دا د یری یو بیان من النذر الاولى د مخکینو د یرو بیانونو نه یو بیان دا یا د عذاب یری یو یروا د مخکینو یرونا عزفت العازفه دی موجود او تو وی تر قیامت تر سبا پوری خلق دیات ساتی غفل کی گئی ما عزفت العازفا نزدی شو نزدی کی دن کے چه قیامت تے نزدی دے لیسا لہا نشتے دے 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 قیامت تا پارا ما سے وعد اللہ نام کاشفن سلری کون کے چلری کئی نو دا اللہ لری کول جی او لری ندے نیز دے دے نو اے مخاطب اف من هذا الحدیث نو آیا پدی خبر بانی تہیرانے گی و تسحکون او خنداگانی پچ موزے کے ولا تبکون او جاڑینا وانتم سامدون يوم ندا چتا سو غفلت کوي دویم معنا دا چتا سو تکبر کوي دریم معنا تاسو لو موټو کې مشغول اي
نو انسان بلو بوټو کو کی او قیامت په پیراغلی یا انفرادی یا اجتماعی سلورم مانای دالو بی کیل کود انسان بپدی لوب مشغولا کی قیامت پراغلی فسجدون سجدو لگوئی اللہ تا وعبدو دا اللہ عبادتو کئی دعا نفس پا بیا سجد پکار یو سجد محل یو دنو اگر چی بار بار ہوئی لیشو زنانو پا خپل ناس تبانے ہو ری دلی نو غیب یو سجد کئی سوک گر دی دلی را گر دی دلی زائی بدل کڑی مجھے جود گر یو گر دی خدایا تی هر وخت شامل حالو گردی خدایا تی شامل حالو گردی خدایا د حرمین و محافظ و ناصر شی خدایا محافظ و ناصر شی امانت دار لاسو کی ساتی خیانتگر لاسو نے بچ کی خدایا د خیر و د رحمت پا قدر دا جد دو مباران پا امبانو کی بند دروازے کلاو کی رحمتون متوجہ کی خدایا مون ته مګوري مون خود باران وغختور پر سنې دی پری خودي ټول مخلوق رضا کو خدایا ته مو خپکړې استاد رضا کولو غم نه لرو او خدایا بندگان خوستا یو اگر کنه لایق یو اگر کو تغیان او سرکشی مو کړې ده خدایا زمون دا خالی لسنا مو واپس کی خدای دې سپینګیرو سپین سر او خیال او ساتي د ماشومان او خیال او ساتي د بے زبان مخلوق زناور او خیال او ساتي د حاملین قران خیال او ساتي د خپل کتاب لاج او خیال او ساتي خدایا بند دروازې کولاو کی د خیر او د رحمت په قدر د عجب دو بو باران په مو باندې وکي د خیر او د رحمت په قدر د عجب دو بو باران په مو باندې وکي شیبو شیبو باندې بارانو کی د گرمای دا موسم په یخنای باندې بدل کی کم ټیم کی خدای ته ساخلی دا عظیم کلمه په جبه باندې جاری لري چې لا اله الا الله